حتى الجرس خرسان الشراب خرسان ليفانيا استنى اخبري ورندار موضوع روح موضوع بلاك في السيرك السمي بطا بدي ازالي مانو بعد نفسي ومرقه وبات ليفانيا قولوسا يا غمجين ما تخو سما قل غوتي قل غوتي قل غوتي خاري محبت يا بغدے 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 خارے کپولت بھی شوٹ کئی او کپٹھار باد میں کھجے خدا لی ونے تالی ونے بدل لے تو رو کھاو تال تو کر دلی ونے مینا خدا سر پ کر دلی ونے مینا خدا سر پ کر دلی ونے لمبولی دا مولا کاری و بخلی دا اللہ کاری امانی کدی اختی پاکو بکی آقا باوی چی چاہتاں دوست سرے سی کے گا نا دو دس بڑی پورتا کے گزا ایدیز بائی مرجان چانو پزور باندی کلنگ اخلم زخوب بایا زنس جنگ اخلم چان په زور باندې کلنګ خلم زه خو په بیا ځم ته جنګ خلم د پېښور د پیداګیرو پیداګیر یم زه ګندګیر یم زه ګندګیر بیا لاړشه ولا ماښام نه مخکې مخکې زما ایستنه ورسوه نن خو دې ژوندی پرېږدمه سبا له به دې مړ لې پښتون چې یو ځل د چا نمک وخوري بیا خو د هغه دپاره خپل سور کولی شي خو د هغه ستا د تن نه نه شي جدا کولی Dawson. خوش نه ډیر لوی در بغاړه لخه و دې دشمنه کې چانو نه یری دا ما نه غیرت او پختو نه پر کړی دي فردا ور دلی ونیا ورو مر باندې قصې دی ونه ګر بابا پر څنګه بابا او کوم سره چې پختو نه خوشال تور پلاس کفن بغاړه برا پاس کا خبر شو چې پختون بچاو غلام شو ماں کے پریمی دے
گرفتارے پس راغلے زمانی کد اختے پاکو بخی پاک بمی کی چھتم دوس پھرے سی کے گنا نو ڈس پتی پوتا کے ڈس پاتش و زمون خبرا نو دا زمون زرے کاتی دی اے تانے دارا مونگے پخ پلا وارو پوشوی تا غریب سرے خو زخ پلے سپنے کرم کلم چڑو گواری نو ویچو آو کلمی نگواری نو خطے کم چڑا نن بری پر آخو راخو تانی تا گوزم تانی تا باندارا لگاو سلکا وا لکا جدن پزے کیوں راڑے اے تانی دارا سومر دولت تے پکاری کنا نو زی تال در کوم خو پا دی خلا باندی دی لگ لاس کی دا وشوی تا غد تا پارا تا نن سرا غداری نشم کولی پا دی ورزا که دا ننا دا ننا آغا خلکو سر رو غاو کئی تا نی خبا دل نیر وا تال دارا وا پا دری ورزا که با دیزا دزمک تل تاستوم بلا پامان
دا راغلی خو چې ګور بس زمونږ کور ته به را منډې وهي. خان صاحب مڑے مڑے کتابونه ولا تل کوا ٹھیک ده خان صاحب ٹول کارونه بده سمشی کچھ کلے زو کتابونو کی حل رو باسم خان صاحب یا ایش کوا ایش واقعی ده وکیل صاحب دیر تک رسڑے او ډیر د کار خبره دی وکړه خان صاحب د خزانې د ضیا خان ځمکه ما پسې ولیکئ نو هر یو کار به دې کیږي او کنه لالا وکیل صاحب بالکل ټیک وایي نو بیا ورځه وکیل صاحب څه چې ته غواړې نو هماغه به کیږي ډیره مهرباني خان صاحب ډیره مهرباني د الله په امان وکیل صاحب پام کو چې ډزو رکھے زما په توبو تو بشا دنور د پریوتون او مخکې مخکې مستایسا تارا رسولی بیا لاشا او د ماښام نه مخکې مخکې زما ایسره ورسوه ګینې نن خو دې ژوندی پرېږده ما سبا له به دې مړ لېږم ځه لېږ دی لکه السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم
دلم ولدا تماچا سنبال دکنه هر وقت بی ضایع پرتای توایا کنا دا دومره بوده چرته وی دومره بوده پاسه لار راغله تکن تا ته خو پته داشنا زه خار ته کونتر تر اعظم او یستا سلام تر اعظم او مهره بانی آشنا پدی اره کی پر اعظم نه چانه کم نیما دورز بکلی زدار چکر کی گم ان شاء الله یلا گانو علی ونه ډیر بوده پاس راغله در روټه سه غم ولو کی ناشنا ما د زیخن پوټو کې کباب کوړی دی ها بیا غور ترخه قهوه جوړه دی کونتر لیلا خیر خدای کنا زما د پلان بیماری دی لیونی ز ز لوکمانی حکیم خونه ما چرته ډاکټر لای بوزا زاکم لورغلی ما بغل ته وی چې پلان لدی تور کونتر یخنی ور ته ټیک پشي ولی دی کلی کې د کونتر بازانو کاتی دا چې ته غر مال را منډه کې غر مال را منډه کې دی کلی کې کونتر باز دی دی خو لیونی پکې یو دی ما وی چې کونتر هم دی ورو ما څنګه دل مې ظالمی دو گٹی دے اوکری یو برانا کنتر یو سی برانا دا سر یو سی سا مطلب مطلب دا چی پا محبت کی لیوانے شما داو بار لالا سمرخ کولی کنتر می نیولی دے سم شیرازے دے شیرازے ہر چا دے زمون پا کوٹا باندھ کے راستو او ما رونی وہ اس امستا دے امستا دا کونتر زما دے را کئی دا کونتر استا نا زما دے زما دا سوے خان دا خو زما دے نیز بین کونتر دے اے لے ونیا دا کونتر دے پمین خرسے نا دا سوے خان دا زما دے نیز بین کونتر دے دے مالا دیر شر تو نکٹ لی دی دا سو نخر سو ما نو بیا با دا کونتر تا تا حل ملاوی گی چتا ما سر پدی باندی شرط کی دی تاسو خانانے او زه غریب ما تاسو زه شرطونه نشم تړلې خبره د خانه او د غریبه نه ده خبره د شرط د شرط ستا زر روپے او زما پورا لگ در روپے ولی چه زه خانم خان
ایلی ونیا تا تا منظور دو کنا چه تاسو میں نپری دے خان نو ما تا منظور دا سب پرا زمان کنتر بگتی ها لیوانیه مبارک دیشه کونتر دی مقابلو گرده ما در تنوی الخان چه داز اما شرطی کونتر دی شرطی وی گتولو در کنا خان اس پیسی رو باسا پیسی یا لکه لیوانیه تراک دا کونتر دی دا لزر روپے والا ستا دا شرط او دا لزر روپے ستا دا کونتر دا سچی دا کونتر سنگ او سلاو کم خان سیب چی پتواوی لرشم هارا تاو چی ملک سیب لرشم او ملک سیب نمانی زماخ پتور اتلو باندی زرو چو دو سبا پرداز مکه زما پنم که خان سیب گنینو باز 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 گنینو سب نورس خونشم کولی خان سیب خدا غریبانانو باب چی شمدید گوا ضرور جورشم و وکیل سیب تو کور تزار تا دا کور رسیدو لبا وراندی وراندی تا غزبکا تا پنم شوی دا تندین دی زار چم دیر دیر میرا بای خان سیب
لا لا پدې پوه نه شوم چې ته نن وکیل ده ولې پاتې رالې پاتې ورته نه یم راغلی پترخ کې مې ورلا خاک پټ بچې ورکو تا وکیل درنه ژوندې پاتې شو کنه نو بیا به ستا تو خیر نه څه بڼې ستا تو خیر بڼې پلار قاتلان ما پیجن دلی دی سوک تی زمان پلار قاتلان ستا پلار سرمس آو او دا سرمس کسان ہو جلی دی لیونیا سرمس خلاف گوئی بتاو ارکے آو تانیدار سے لیونی بدا آگی ظالمان خلاف گوئی ورکی اے لیونیا تو دا آگی خلاف گوئی ورکے کنا آگی بدا پانسے تفتی درسے کنا آو دا بدا آگی خلاف گوئی ورکو ما و آغای با دا پانسه تختی ترسو ما ولی چه دا تاسر دا یو پختون لوز ده ما جبا کری را جبا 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 تا کمی جبی خبری گی تا دا پتشتا تا خانانا خلاف دا گوری ورکا نا هم دا جن دی پریدی دی تا با وڑ کی اوستا دا برن بس با آغای با اس سر کما بل گئی ستا دا دی ماشمی ستاد دی ماشینی بی زدی موشی زمان دستا زمان دا حیات پتا موشی ستاد دا بودا بابا پلا دا کسو کی را گایی ستاد دا زوار مول با جان دی باتی نشی زبختو لیما اب بختون چی کم جب ہوگی نو بیش سر ترسائی مولا لالا من دیر بی وسائی
او بیا ستا په یو ورځ به زموږ ټول سره ځان ته برشي او که ته بیا هم نه پوهېږې که نه نو بیا لاړ شه چې څه کې وکړه که ته داسې غواړې چې داسې دې وشي نو بیا لاړ شه لاړ شه او د خانانو خلاف ګوي ورکړه لاړ شه روانداړې دا ګواهي د حق ده او زه د حق د ګوایانو نشم رسو کېدی خشته بلبله زکه خود پسلوانه
لکه دلی و نوز فوق گردی ویده نصرا سبا استا سر داسی کار کن چلی ونی با دیوانی بچه تا دستر گلی بایدی نیشی لگی دو ناو لادا ظالمانو زما پلار وجلو او تا تا دا هغه کسان د دې نه دا ثابت شو چې ته یو قاتل یې قاتل او زه داسې قاتلانو نه نفرت کوم نفرت کته دومره نر وی کنه نو زما نه پلار گواهی به دې ورکړې وه اوس که ته په درګاهو خلک م وژنې کنه خو زما نفرت په مینه کې نه شي بدلولې داسې م ووایه لیلا تا لیونۍ یوازې ستا لیونۍ دی زه ستا نه نفرت کوم نفرت زه به تا ته هېڅکله خپل جانانو نه وایم ما ته جانان ووایه نه ما ته جانان ووایه سرمز خان صبر نه کار واخلا زه په خپله ستا په کسانو ډېر خفه یم سرمزا ټیکهدار بالکل صحیح وایي په ډېره ګرمه کې اکثر خلک خپل سر خوري وې نه نه چانسې نه وي نن سبا لیونۍ سره ډېره ناسته پاسته کوي وملکه با اوس پیشه او زما کار پیشه او پاتې شو چانسې نو هغه خو د پیسو سره دی د پیسو سبا درته وایم جانسیا دا مړی ما ځکه وکړو خبره زما د غیرت او د پښتو وه او چې کله زما د غیرت او د پښتو خبره راشي قسم په خدای دا مازغه مې کار نه کوي دښمني خو اشنا ډېره لویه در په غاړه کړې خو زه خیر په دې دښمنۍ کې چانو نه یارېږي په دې دښمنۍ کې دا جانسۍ تا سره اوږه په اوږه ولاړ ده ما خپل ملاتړ وګام د دښمنۍ نه نه یارېږم اشنا خفه په دې ما چې هغه لیلا رانه خفه ده خو مور او پلار سره به سترګې څنګه لګوم عبدالله ته بس دې پلس چېرته روان شوې نه ښځې نه لږ په ما نه یې سارې چا چې زما ورور لیونۍ باندې ډس کړی دی د هغې په کور پزر نه ماتم جوړوم ماتم ته سړیا نه لمبول دا ملا کر دے بخل دا اللہ کر دے ما خلے وانے تاسو لپا گوتو در کو بس چی تاسو نجوان دے پاتے شو نو پا دے کی زمان سے گناہ دا تا کسور پا کی نشتا لیو دے دے دا در مانا خطے پا پلات باندے را کی نو بیات تو گورا چی دا مرغت ہونا ماتو مرغت ہونا Thank you.
دلی ونی پلارا او زپا پارا پل مرگ تا آواز کرده ده او ساغا مونگ نا پا یو کیمتم نشی بچ که ده لالا یو نا یو رز بخو الاس بانده را چی کنا لیوانه پا کور کی نشتا دقا ورندار او خور خو پا کور کشتره کنه ورشی او دیده دی کورو چنه ورشی پریده درده بدر گره We'll be right back.
جانسیا یاری خو په دنیا کې ډیره لویه مرتبه ده یاری خو د الله خوخه ده ظالما ځکه چې الله پاک د خپل محبوب د مخه دا ټوله دنیا پیدا کا او دلته څنګه پښتون یې چې یو څو ټکو پیسو دپاره دي خپل یاري کر سکا خپل یاري کر سکا څوک مې غواړي چې د دې تماچې دا ګولۍ ستا په سینه کې کښې کوم خو نه زه پښتون یم او ما ستا نمک خوړلی دی او پښتون چې یو ځل د چا نمک وخوري بیا خو د هغه دپاره خپل سر ورکولی شي خدا دستان تا تن نشه جدا کوله نشه جدا کوله ورده ورده لیوان یا چون عمر با هم دقا سی لیوانه گرده پا ملک آبا تا خوی چه تا پا کلا رکینا تا دشمنی با او زپالم او زدخپن علاکی باچه ایم باچه بدماشی ستا دا وز کار نده تسبیر اوالا تسبیر او پا تبلیغ کی داریت لارشا فاتی شلی ونه نو آغا بزا گوت پا گوت لطوم او اے گور تا بیر سوم گور تا تا مطلو خبر مکا سر مسانا تا دونا مخت دونا سوجو که چی پولیس سر ستا شوٹ ارر ده که پولیس می شوٹ کئی او که پتار بایده می خیجی خو دالی ونه بدر لزه تورو خارو تا ستوم تورو خارو تا ایره گرم مخرو لالا اوز با تای اوازی نزه تا سر با مونگا لخکری زو لخکری و زمانی از بین خوری چرتای بار روزا نن می در تا در مینه بازار لگوده و بنگلی روڑی دی لیوانیا زمون کورتا ملکو سرمس را گلیو ستانی از بین خوری مول جلا استاز دوستی بڑکو امدغه پختو جوندی ساتلو لپاره چې کله ما مړې وکروندارې نو تا ما ته د مړ پلار مخ په کپل کښې ونښوده ته په هسپتال کښې په وینو کښې لږ پت پروتوما نه ته زما پوښتنې راغلې او نه زما رور راغې نن چې دې په خپل سر راله نو پختو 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 چغې وې لیوانیا زه د دې خبرې نه نه وم خبر چې یو پښتون د خپل عزت غیرت او د پښتو دپاره ورنه ولې وردار دي ولې وردار دي خو نه تا ته پته ولګېده چې زه په غلطه وم په غلطه دا رنګدار دا ته ډېره ملامته ده ډېره ملامته ده داسی موی رواندار تو خوزم را پختوی تو خوزم را جنتی تو خوزم را غیرتی ما مکیم پختو کنی ورواندارے او اس با پختو کوما اس بستا دا شڈل بڈل لیورا دی دنیا تخی چیو پختونا پل پختو سنگ ساتا ساتا
څنګه ستاسو راځي جان نه باغ جان کې ګوره.